دا وخت مونږ ایسی کې رحمان بابا بلاک کې ولاړ یو، مین روډ جوړیږي او فوجیان ماماګان هم راغلي دي. نو دا یو ډیره ښه خبره ده. دین علاوه چې دي نو روډونه تقریبا دا دي روان دي، کمپلیټ کېدو کې دي. دا بره ګاډي ماډي به تاسو وینئ، ډېر زیات ګاډي ولاړ دي، ټرکونه دي، شاولی دي، وغیرہ وغیرہ. میاں سے بولا رہے دن علاوہ چھ دنو لکا خک کافی سر دا خک کافی تیزے سر دا دفتر وغیرہ ہم جوڑ شو، دا بلیڈ ملیڈ ہم شو، افتتاح کی گی لگیا دا سبا دا پارا چھ دنو پلیننگ و سیٹنگ میٹنگ کی گی انشاءاللہ ٹول ڈیلران برا عزی دلتا. نو زخو تین روز مخ کرا لما و لکا دیر خک کار روان دی. میاں سے برا غلی دی میا صاحب، تاسو څه خیالات دي دی سی باره کې؟ بس د کتو د نه کتو فرق دی بدی جی، بس اوس مو بولی دو کنه، اوس مطمئن شو دی ان شاء الله. اوس خدا به مون په لغه خبره مون مو تا وای شروع را وای له تا وای نه کوز مون سر له وای. بالکل خدا تا وای نه وای. بالکل جی، ډیر ډیر مهرباني، خوشاله اوسې جی.